پس د خدای درجه د پاک رسول دا ډیر لوی مرتبه د پاک رسول دا دا باغونه دا ګلونه سپوږمۍ ستوري دا د حسن یو ذره د پاک رسول الله ډیر امید دی چې الله به مونږ معاف کړي مونږ نیولې وسیله د پاک رسول الله نو کو څوک ځان رسول غواړي پاک رسول تنو دا لار دروازه د پاک رسول الله مدینه د کپټول جهان بالا دا مدینه کې مې روزه د پاک رسول الله او مدینه زکا پټول جهان بالا دا مدینه کې مې روزه د پاک رسول الله شهدا محمدیم شهدا محمدیم پلوحو پا قلم کی گدا محمدیم پا جملگ عالم کی وشهدا محمدیم شهدا محمدیم د جمله عالمونو روحنا کو زماشی محبوب تبلوگے کلم قسم میں دے پداشی قسم میں دے پداشی د جملہ عالمونو روحنا کو زماشی محبوب تبلوگے کلم قسم میں دے پداشی قسم میں دے پداشی ہم دغا میں ارمان دے ہم دغا میں ارمان دے او ایمان دے پہر دم کے شیدا محمدیم پلوحو پا قلم کے گدا محمدیم پا جملگ عالم کے شیدا محمدیم شیدا محمدیم ہزار ہزار فردوسا ہزار ہزار نعیمہ ہزار ہزار شمیمہ ہزار ہزار نسیمہ ہزار ہزار نسیمہ ہزار ہزار فردوسا ہزار ہزار نعیمہ ہزار ہزار شمیمہ ہزار ہزار نسیمہ ہزار ہزار نسیمہ لری زما محبوب لری زما محبوب واللہ د زلف فہر ہم کے شیدا محمدیم پلوحو پقلم کے گدا محمدیم جملگ عالم کی وشیدا محمدیم شیدا محمدیم کسوک پا سیاست وی خلاف نشریعتا پلار دا دلالت دی جدا لدیانتا جدا لدیانتا نو کسوک پا سیاست دی خلاف نشریعتا پلار دا دلالت دی جدا دا دیانتا جدا دا دیتا گزار با مختورن شیم گزار با مختورن شی دی پا اور دا جہنم کی شیدا محمدیم پلوحو پا قلم کی گدا محمدیم پا جملگ عالم کی شیدا محمدیم شیدا محمدیم زمالی چنس ترگی کلائی کی دیدار کڑے قبول کو میں سوالنا پا زیبا مخد دلدار کڑے زیبا مخد دلدار کڑے زمالی چنس ترگی کلائی کی دیدار کڑے
قبول کو می سوالونا پا زیبا مخد دلدار کړي زیبا مخد دلدار کړي نو پکوزو سترګو جاړما پکوزو سترګو جاړما فوخد صبح دم کې شیدا محمدیم فلوحو پا قلم کې گدا محمدیم پا جملګ عالم کې وشیدا محمدیم شیدا محمدیم زما دقیل قالو حابن رب العزتان ککڑی بدل فحالو لفظل عنایتا لفظل عنایتا زما دقیل قالو حابن رب العزتا ککڑی بدل فحالو لفظل عنایتا لفظل عنایتا قسم حسبکم نشی قسم حسبکم نشی پا احسانو پا کرم کی شیدا محمدیم پلوحو پا قلم کی گدا محمدیم پا جملگ عالم کی وشیدا محمدیم شیدا محمدیم پلوحو پا قلم کی زگدا محمدیم پا جملگ عالم کی وشیدا محمدیم شیدا محمدیم